أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تیر درس بتا کی بانی اند تیر درس بتا کی بانی مونگا اوورین ڈیزیز در رسید دیو چې اووری کی کم مشکلات را منست کی دا غی بارا کی خبرې کو نو اوس رازو دی اووری ڈیزیز او حق لباندی دی کی بل جینیٹیکی سنڈروم دا چې هغه 46XX دا مطلب د دې جینیټک انفارمیشن چې دی د سیلونو جینیټک انفارمیشن چې دی هغه 46XX دا 46XX گونوڈل ڈسجینیسس د دې کیریوټایپ چې دا کیریوټایپ باندې پوهیږي مخکې یادواري ونه شوې ده کیریوټایپ د سیل سټرکچر ده کنه مطلب 46XX دا مطلب دا یو فیمیل جینوټایپ ده دیکھ چھ بھی گناٹ کے اسٹریپ گناٹ بھی اسٹریپ گناٹ رونا مخ کے منگے اعتباری کڑی مخ کی ویڈیو کے اشتدا بلچہ دا ہائپر گناڈو ٹراپک ہائپو گناڈیزم دا ہائپر گناڈو ٹراپک بارہ کے میں ادمانہ شیو دا چھپدی کے با گناڈو ٹراپن ہارمون زیاد بھی گناڈو ٹراپن ہارمون چھ دا اے پی ایس ایچ او ایل ایچ دا ایل ایچ دا دلی ہو لو کی سنگ بھی زیاد بوی خانو زکه ورته هایپر گوناډو ټراپیک وایو هایپو گوناډیزم ورته زکه وایي چې وری مطلب گوناډی چې د سټریک او شکل وایي د خپل فنکشن نه اجرا کوي نو بل چې د دې انټرنل او ایکسټرنل جینیټیلیا کومو ګورو دا بټو شی فیمیل ته وایي او د دې جینیټایپ هم فیمیل نه زکه ایکس ایکس ده خا په پیوبرټی کې بدی تاسو مشکلات هي پیوبرټی کې ودا ایمینوریا لري چې بلری ایمینوریا او نور سومیٹک چینجز به بدی کې موجود نه وي سومیٹک اب نارملیٹی به کې موجود نه مطلب نور شکل نه چې وګورو فیمیل بخکاری نارمل فیمیل بخکاری او دی په پیوبرٹی کې چې وی ایمینوریا وي او کچیر تل الٹرا ساؤنڈ ورته کوئی انویسټیګیشن ورته کو نو مونږ سٹریپ گوناډ پیدا کو چې دا گوناډل ڈسجینیسس دا خبل ہائٹ کې وګورو ہائٹ به نارمل وي ہائٹ کې به مشکل نه وي خدا کا ٹولی ٹرمینالوجی یعنی مخ کی تیری شوی مخ کی ویڈیو کی ہم استفادہ کول شی اس رازوی اوبل حالت ہوئی دا کم حالت دا دا ریزسٹنٹ اووری یا سیویج سنڈروم سیویج سنڈروم عمر تو ریزسٹنٹ اووری پدی کی مین مشکل چھے بھی مطلب کدا اووری من پرس کو پدی کی دا کم اووری چھے اووری کی چھے کم اوسائیڈ دی اوم دا پکی نو دی ڈیولپمنٹ چھے کی دا پولیکل جوڑی گی کنا دا پولیکل چھے دا دغه پولیکل چې دا گوناډو ټراپین هارمون په مقابل کې ریسپانس نه ورکي مطلب که گوناډو ټراپین هارمون لکه چې ای پی ایس چراشیلتا دا په خپل ریسپټر دلته ولګي دوی ریسپانس نه خي نو دې ریسپانس نارمل چې خي هغه معنا چې دا معنا دا ای پی ایس ایچ په مقابل کې باید دا پولیکل گروتھ کې غټ شي او د دې د دې دا چې کله په خپل ریسپټر باندې لګي د دې په مقابل کې د ګرینلوسا سینون نه باید شي پراشي استروجن خو په دې کې دغه ریسپانس موجود نه وي مطلب ای پی ایس ایچ وی او حلن کې زیات وي هایپر گوناډو ټراپیک وي ځکه زیات وي چې دلته وری د دې په مقابل کې ریسپانس نه ښیي نو بیرته فیډبیک میکانیزم استروجن موجود نه وي چې په فیډبیک میکانیزم باندې بیرته دا ای پی ایس ایچ یا ایل ایچ دا انهبیټ کی ښه نو چې کې په دې کې مین مشکل په پولیکل کې وي چې کې وي پولیکل کې وي دا ریسپانس نه ښیي نو ریسپانس ٹو گوناڈو ٹراپین چې موږ یاد واری کړو گوناڈو ٹراپین هارمون په مقابل کې دا ریسپانس نه خي بل هایپر گوناڈو ٹراپیک هایپو گوناډیزم په بدی کې وی هایپر گوناڈو ٹراپیک هایپو گوناډیزم معنا چې دا مخ کې ویلې دي په دې کې به گوناڈو ٹراپین هارمون زیات وي مطلب دې چې به سیج په کې زیات وي او هایپو گوناډیزم مطلب دا دا اووری ریزیسټنٹ د خپل کار نشي کولای مطلب کار باندې کوي نو کار چې نه کوي کار ډاون شو نو دې ته چې وي هایپو گوناډیزم ورته وي بل پدی فیمیل کی کمنگ و گرو دی کہ بپ اووری کی با دی پلازما سیلا اولمپوسائٹونو ددی ارتشا با موجود ہوئی مطلب انفلٹریشن موجود پس یات اندازہ و پلازما سیلا اولمپوسائٹونو پدی کی موجود ہوئی دا با ددی ہسٹالوجی نمنگ معلومات کولی شو کہ چرتا ہسٹو پیتالوجی مونگی تو کو دی اووری ٹیشو او اووریان ٹیشو ویس مایکروسکوپ لاندی و گرو نو دی کی مونتا پتہ لگی بل دغه ډیزیز اکثره چې دا سیویج سنډروم چې دا آٹو ایمیون ډیزیز سره یو ځای موږ ډیر قسمونه آٹو ایمیون ډیزیز لرو نو دې سره کېدای شي آٹو ایمیون ډیزیز یو ځای وي ښه انټرنسک ډیفیکټ په څه شي کې وي په پولیکل کې وي پولیکولر ډیولپمنټ کې چې موږ مخکې ورنه یادواري وکړه دلته مې یادواري وکړه چې پولیکولر ډیولپمنټ نه کېږي ولې نه کېږي ځکه د ای پی ایس ایچ په مقابل کې پولیکل ریسپانس نه ښیي ښه دا اوس شی ریزسټنٹ اووری یا سیویج سنډروم
اوس راځو مخ کې سلایډ ته. اوس مونږه اوورین ډیس آرډر ختم کړو، مطلب اووري کې چې کوم ډسټربنس وو دغه اوورین لیول، لکه مونږه ایچ پی او اگزیس کې چې ویلي وو ایچ پی او اگزیس، په دې کې هایپوتلامس ده، ورپسې پیچیوټری ده، ورپسې گونارډز دي، او ورپسې یوټرس ده، یوټرس ده او اوټ فلو ټراکټ ده. اوټ فلو دا هغه انیشیل ډیاګرام چې دا ده. نو دې کې مونږ لیول اف ډسټربنس اول مو اوټ فلو ټراکټ ابسټرکشن ویلي، چې دې کې مشکل اوټ فلو ټراکټ کې مشکل، بیا یوټرس کې ویل چې یوټرس ابسنټ، بیا هم چې ویلي گونارډز هم ویلي. اوس پورې ټولې خبرې مونږ اووري کې وکړې، گونارډز ډیسجینیسیس وو، ډیسجینیټیو گونارډ پکې موجود وو. اس راغلو کم لیول ته د پیچیوټری لیول ته راځو، چې کله پیچیوټری لیول ختم شو بیا به هایپوتلامس لیول وایو. پیچیوټری لیول کې کوم مشکلات رامنځته کیږي؟ پیچیوټری کې چې دا ګوره هایپوګونادوټراپیک هایپوګونادیزم وي، د پیچیوټری ګلینډ نه ایپ ایس ایچ او ایل ایچ هارمون نه پرازیږي، ایل ایچ هارمون نه پرازیږي یا کمې پرازیږي. نو په دې وجه دې ته موږ څه وایو؟ هایپوګونادوټراپیک ورته وایو. او هایپوګونادیزم په دې خاطر ورته وایو چې دا ایپ ایس ایچ او ایل ایچ نه وي موجود. که چېرته ووري نارملم وي نو خپل فنکشن نشي کولای، ځکه ایپ ایس ایچ او ایل ایچ موجود نه وي کنه. نو دا هایپوګونادیزم شو، مطلب نارمل فنکشن نه لري، فنکشن یې کم ده، نو څه شو؟ هایپوګونادیزم شو. ها په دې حالت کې که چېرته مونږ دوی ته هارمونل ایس ای وکړو، مطلب که چېرته دغه گونادو ډراپس مونږ په وینه کې وګورو چې څومره دي لیولي، نو ایپ ایس ایچ او ایل ایچ به دواړه چې دا پنځه ایم آی یو څخه څنګه وي پر ایم ایل څخه کم به وي. ایم آی یو پر لیول پر ایم ایل څخه به څنګه وي؟ کم به وي. ها نو دا لو لیول نه، مطلب کم دي، نو ځکه ورته هایپوګونادوټراپیک وایي. بل په دې کې به پیتالوجي چې وي، کېدای شي پرولیکټینوما په کې موجوده وي. څه موجود وي؟ پرولیکټینوما. پرولیکټینوما څه ده؟ د پرولیکټین پروډیوسینګ سیلونو څه ده؟ ټیومر ده. نو هغه سیلونه چې پرولیکټین پرازي، پرولیکټین جوړوي، په کوم ځای کې؟ پیچیوټری انټیریئر پیچیوټری ګلینډ کې، د هغې به ټیومر موجود وي. نو چې کله ټیومر موجود شو، دا ورته زیات انداز څه کوي؟ پرولیکټین پرولیکټین به افرازي. نو چې په زیاته اندازه پرولیکټین افراز شو، نو دا څه کوي؟ دا په خپل نوبت سره جی این آر ایچ انهبیټ کوي. جی این آر ایچ دغه حالت مونږ په فیزیولوژي کلم لرو، فیزیولوژي کل کوم وخت کې لرو؟ لیکټیشن کې، مطلب یو ښځه د ماشوم ته شیدې ورکوي، نو هغه لیکټیشن حالت کې پرولیکټین لیول زیاتیږي. چې کله زیات شو، نو جی این آر ایچ څنګه کې انهبیټ کیږي. نو په دې وجه هغه ښځې چې لیکټیشن کوي، مطلب ماشوم ته شیدې ورکوي، د هغوی مینسز نه راځي، ایمینوریا پکې موجوده وي. ښه، بل چې دا پن هایپوپیچیوټریزم ده، پن هایپوپیچیوټریزم څه شته وایي؟ چې د انټیریئر پیچیوټری ګلینډ ټول هارمونونه چې دي پکې کم وي. څنګه وي؟ ټول هارمونونه پکې کم وي، لو وي یا نه وي موجود پکې. نو په دې خاطر باندې دي مریض کې بیا یوازې د ایمینوریا مشکل نه وي، نور مشکلات هم ورسره وي، ځکه هغه ټول هارمونونه چې کم ایډرینل سوري پیچیوټری ګلینډ انټیریئر نه انټیریئر پیچیوټری ګلینډ نه اپرازیږي، هغه به پکې موجود نه وي. ښه، بل څه وجه به وي چې پیچیوټری به کار نه کوي؟ کېدای شي سرجري په واسطه باندې ډیمیج شوي وي، کېدای شي د ریډیشن په واسطه باندې ډیمیج شوي وي. ریډیشن بعضې ټیومرونه چې مونږ لرو، هغه ته مونږ ریډیشن ورکوو، وړانګې ورکوو، دغه وړانګو په واسطه باندې کېدای شي انټیریئر پیچیوټری څنګه شوی وي؟ ډیمیج شوی وي، تخریب شوی وي. نو په دې اندازه چې کله تخریب شي، نو بیا څه کوي؟ گونادوټراپس نشي پرازولی، ایپ ایس ایچ او ایل ایچ نشي پرازولی، ځکه د سیل ماسې کمیږي، سیل ډیت واقع کیږي، نو په دې خاطر دا نشي پرازولی. بل سرجري خو واضح خبره ده، کله چې مونږ سرجري کوو او ایټروجینک جراحات په دې چې رامنځته شي، پیچیوټری د جراحي په واسطه باندې څنګه شي؟ زخمی شي، ډیمیج شي، ډسټروی شي، نو بیا څه کوي؟ ایپ ایس ایچ او ایل ایچ هارمون نشي پرازولی. نو په دې خاطر باندې په دې کې هایپوګونادوټراپیک هایپوګونادیزم موجود وي، ایپ ایس ایچ او ایل ایچ دواړه پکې کم وي. ښه، اوس راځو لیول اف ډسټربنس کې، مونږ هایپوتلامس ته راځو. هایپوتلامس زمونږ آخري پارټ ده، چې په دې کې کېدای شي ډسټربنس موجود وي او د پرایمري ایمینوریا کاز شي. په دې کې هایپوتلامس کې که چېرته مشکل موجود وي، نو دا به هایپوګونادوټراپیک هایپوګونادیزم موجود وي، مطلب ایپ ایس ایچ او ایل ایچ به کم وي یا به نه وي موجود. ایل ایچ دا به څنګه وي؟ دا به نه وي موجود، نو ځکه ورته هایپوګونادوټراپیک هایپوګونادیزم وایي. ښه، او هایپوګونادیزم باندې پوهېږي، ځکه چې ایپ ایس ایچ او ایل ایچ نه وي، که وري نارملم وي هایپوګونادیزم وي، ځکه هایپوګونادیزم وي چې خپل کار نشي کولی. د دې د اووري کار چې دا چا پورې ډیپینډ ده، چا پورې
اړه لري، پیسې چاوي نه شي پورې اړه لري، او هغه کم دي یا نشته، نو په دې خاطر باندې ګوناډ څنګه کیږي؟ هایپو فنکشن ته ځي، نو هایپو ګوناډیزم ورته وایو. ښه، په دې حالت کې که هایپو ګوناډوټراپیک هایپو ګوناډیزم کې موږ وګورو، په دې کې به د پی ایس ایچ او ایل ایچ لیول چې دا د پنځه ایم آی یو پر ایم ایل څخه څنګه وي؟ کم به وي. دا به څنګه وي؟ کم به وي، د دې لیول کمیږي، ځکه ورته هایپو ګوناډوټراپیک هایپو ګوناډیزم. بل چې موږ یو بل حالت لرو چې کانسټیټیوشنل ډیلی ورته وایي، دا موږ وروسته وایو، وروسته سلایډونو کې راځي. بل کالمین سنډروم ورته وایي، کالمین سنډروم وروسته سلایډونو کې را روان ده. کالمین سنډروم او کانسټیټیوشنل ډیلی، کالمین سنډروم کې څه وي؟ جی این آر ایچ چې ده دا نه پرازيږي، جی این آر ایچ دا نه جوړیږي. په کانسټیټیوشنل ډیلی کې څه وي؟ دا اکثره دا خلک خاندانی تاریخچه لري، که د دوی نه تاریخچه واخلو کېدای شي مور خور یا بل یو په ایمینوریا باندې اخته وي، خو بیا وروسته څنګه کیږي؟ وروسته مینسیس پیدا کوي. نو دا کانسټیټیوشنل ډیلی مطلب دا ده چې دا د دوی مینسیس صرف وروسته کیږي، نور دوی کې کوم سټرکچر ابنورمالټی موجوده نه وي. مطلب ریپروډکټیو سیستم او ایچ پی او سیستم چې دا کدی ته موږ څومره انویسټیګیشن وکړو نارمل راځي، چې نارمل راغی نو دې ته څه وایي؟ کانسټیټیوشنل ډیلی ورته وایي. دې ته به لږ انتظار وکړو، دوی بیا مینسیس شروع کیږي. بل چې دا ټیومرز دي، کېدای شي کرانیو پرنجیوم یو ټیومر ده، کېدای شي د دې وجې نه هایپوتلمس ډسټرب شي او جی این آر ایچ هارمون څنګه ښي ابراز نه کوي. بل چې دا کرانیک ایلنس دي، لکه کومې دوامداره ناروغیانې چې دي، د هغو د وجې نه کولی شي چې هایپوتلمس باندې تاثیر وکړي او جی این آر ایچ ابراز نه شي. بل سټرس ده، په زیاته اندازه اکسرسایز ده، بل مال نیوټریشن ده، ویټ لوس ده. نو په دې برخه کې موږ ویلی شو هغه ښځې چې د باډي فیټ یې 22% کم وي، نو هغوی کې څه کیږي؟ هغوی کې ایمینوریا موجودیږي، او کې ایمینوریا رامنځته کیږي. نو دا په کې ډایټری فیکټرونه او ویټ چې دا په دې کې رول لري. ښه، بل په دې کې د همدغه نیوټریشن او ویټ لوس او دا چې دا د دې د ایټینګ موږ خپل ډس اډر لرو، چې زیاتره ښځې دغه ناروغي لري، چې د دې د وجه نه دوی څه لري؟ پرایمري ایمینوریا لري. اکی یو چې دا انوریکسیا نروسا ده، یو بولیمیا ده، او بل آډیوپیتک دي. آډیوپیتک هغه دي چې معلوم نه دي، کلیئر نه دي لا تر اوسه پورې. ښه، او انوریکسیا نروزا چې شته، انوریکسیا نروزا کې مریض چې ده د ویټ ګین نه ډارېږي، چې زه اوور ویټ نه شم. څنګه نه شم؟ اوور ویټ نه شم. نو په دې وجه دا چې کې انوریکسیا لري، انوریکسیا مطلب دا خوراک نه کوي، خوراک کم کوي یا نه کوي بیخي. نو په دې خاطر باندې دوی چې کوي؟ دوی یو اب نارمل پرسپشن لري چې دوی وایي چې موږ غټ نه شو. نو په دې خاطر باندې دوی بیا ډیر تین پاتې کیږي، ایمیشیټیډ پاتې، مطلب داسې چې بس دوی انډر ویټ کیږي. نو په دې وجه دې ته چې وي انوریکسیا نروسا ده، یو نرو سسټم یو ډس اډر ده، ځکه ورته نروسا وایي. ښه، بل بولیمیا ته راځو. بولیمیا هم چې د یو ایټینګ ډس اډر ده، چې دا هم ډېر ډینجرس ډس اډر ده. په دې وجه په دې کې ناروغ څه کوي؟ ناروغ په یو ځل باندې کینی ایټینګ کوي، خوراک څنګه کوي؟ زیاد کوي، حد نه زیات خوراک کوي، اوور مطلب اوور فیډینګ کوي. چې حد نه زیات خوراک یو کو، نو وروسته ده ته سوچ ورلیږي چې ویټ ګین زیات نه شي، که نه خورا هغه وجود یې غټ نه شي. نو دا بیا چې کوي؟ بیا ځان سټیمولیټ کوي چې وامیټینګ وکړي. چې وکړي؟ وامیټینګ. اول کې چې دی کینی خوراک ته، مطلب دی په خوراک باندې کنټرول نه شي لرلی، نه لري چې خوراک زیات کوي، ډیر زیات کوي. وروسته چې بیا چې خوراک ختم کړي، چې پوه شي چې ډېره زیاته مې خوړله، نو په دې خاطر باندې خپل ځان سټیمولیټ کوي چې څه وکړي؟ وامیټینګ وکړي. ښه، دې ته څه وي؟ دې ته بولیمیا وایي. بولیمیا ناروغان اکثره په زیات په لوږه کې ګرځي، مطلب لوږه کې څنګه ګرځي؟ په اسانۍ سره دوی خوراک نه کوي، خو چې خوراک ته کینی بیا زیات کوي، چې کله ډېر زیات وکړي بیا څه کوي؟ وامیټینګ کوي، ځان خپل سټیمولیټ کوي چې وامیټینګ وکړي. ښه، دا دي بولیمیا. او آډیوپیتک باندې پوه شو چې دې اوسه پورې معلومات نشته ده. ښه، اوس راځو کلمین سنډروم ته. کلمین سنډروم چې دا څه شته وایي؟ کلمین سنډروم نه اوس دلته یادونه کوو. کلمین سنډروم چې دا یو ایکس لینکډ ریسیسیو ډیزیز ده، جینیټک ډیزیز ده او ریسیسیو ده، ډومیننٹ نه ده، ریسیسیو ده. نو دا ریسیسیو ډیزیز ده، په دې کې میوټیشن په کم جین کې واقع وي؟ کال جین کې. کال ون جین چې ده، په دې کې میوټیشن موجود وي، د دې هغه نارمل پیټرن موجود نه وي، نو میوټیشن په کې راغلی وي. په دې کې چې ډیفیشینسی دی، انوسمین پروټین موجود وي. انوسمین یو پروټین ده، د دې پروټین ډیفیشینسی پکې موجوده وي، دا پکې نه وي موجود یا کم وي. نو په دې خاطر باندې دوی کنجینیټری جی این آر ایچ ډیفیشینسی لري. شی لري؟ جی این آر ایچ ډیفیشینسی لري. کله چې جی این آر ایچ
ډیفیشنسی موجوده شو دا موجود نه شو یا کم شو نو دا خو پیچیوټری ګلاند سټیمولیټ کوي. پیچیوټری ګلاند نه څه شی راځي؟ ګونادوټروپس. ګونادوټروپس څه دي؟ ایپ ایس ایچ او ایل ایچ ډی. نو په دې حالت کې چې کله جی ان آر ایچ کم شو یا موجود نه شو نو ایپ ایس ایچ او ایل ایچ نه پرازیږي. چې کله دا پراز نه شو نو اووری څنګه کیږي؟ نه سټیمولیټ کیږي. اووری که نارمل وي نه سټیمولیټ کیږي. نو اووری څنګه کیږي؟ نه سټیمولیټ کیږي. نو موږ بیا ورته څه وایو؟ هایپو فنکشن لري نو هایپو گوناډیزم دي. ته هایپو گوناډیزم وایي. ښه، نو کنجینیټری جی ان آر ایچ ډیفیشنسی موجود وي نو په دې خاطر باندې څه کیږي؟ هایپو گوناډیزم رامنځته کیږي، لکه دغه چې موږ وویلي. ښه، انوسمیا پکې موجوده وي. انوسمیا مطلب څه ده؟ د بوی پرسپشن دوی نه لري، مطلب دوی د بوی حس نه لري. د بوی حس نه لري دا بیا په هیسټری کې ډېر ضرور ده چې موږ باید د ایمینوریا ناروغانو نه، خاص کر پرایمري ایمینوریا چې وي، هغوی کې د بوی د حس پوښتنه وکړو چې بوی حس لري او که نه لري، وروسته ورکپ کې راځي. ښه، یو مهمه خبره دا ده او ښه خبره دا ده چې دوی د اگزوجینس جی ان آر ایچ دا چې دا ریسپانس لري، ښه ریسپانس ورکوي. مطلب موږ که پوه شو چې دوی بوی احساس نه لري، دا مریض چې د کالمین سنډروم ده، نو موږ څه کوو؟ جی ان آر ایچ ورته ایکسټرنلی ورکوو، د باندې نه ورکوو. نو دوی بیا چې ده د جی ان آر ایچ په مقابل کې ښه ریسپانس ښیي، نو بیا بیرته دغه هایپو گوناډیزم نه پاتې کیږي، د دې فنکشن بیرته نارمل کیږي، اووری خپل فنکشن ګین کوي. ځکه کله چې جی ان آر ایچ موږ ورته ورکو نو دا په چی کې په پیچیوټری ګلاند باندې تاثیر کوي او هغه نه ایپ ایس ایچ او ایل ایچ پر راځي. ایپ ایس ایچ او ایل ایچ پر راځي، دا دواړه چې پراز شو دا راځي کمزی ته، اووری ته، اووری باندې تاثیر کوي. اووری نه څه جوړوي؟ اووری نه څه پر راځي؟ ایسټروجن او پروجیسترون. ایسټروجن او پروجیسترون ښه دا یې پرازي. چې کله دا یې پرا شو نو دا ښځې بیا چې دي نارمل مینسز اچیو کولی شي، ځکه ایپ ایس ایچ په واسطه پرولیپریشن راځي، د پروجیسترون په واسطه چی راځي؟ سیکریټری پیزي په د پروجیسترون په واسطه باندې هغه کیږي. ښه، په دې خو پوه شو. بله خبره دا ده چې دغه هایپو گوناډیزم چې دا اول خو چې دا پیوبرټي ته دوی نه رسیږي، پیوبرټي مشکلات لري پیوبرټي ته د رسیدو کې. یو بل دوم په دې خلکو کې بیخي ایسټروجن موجود نه وي، ځکه گوناډوټروپین ریلیزنګ هارمون نه ابرازیږي، نو پیسې چې او ایل ایچ نه ابرازیږي، اووری چې دا هایپو فنکشن پاتې کیږي، ځکه ایسټروجن خو په دې وخت کې اووری نه ابرازیږي. نو چې ایسټروجن نه وي په زیات وخت پورې ایسټروجن موجود نه وي، دا مریضان څه شته ځي؟ آسټیوپوروسس باندې اخته کیږي، د دوی د بون ماس کمیږي. ښه، آسټیوپوروسس باندې اخته کیږي، د بون منرالایزیشن یې صحیح نه کیږي او آسټیوکلاسټیک اکټیویټی زیاتیږي. ښه، بل چې دا د سی بی ایس پرابلم وي په دې ناروغانو کې، نو ځینې سی بی ایس پرابلمونه په دې ناروغانو کې څنګه کیږي؟ رامنځته کیږي. اوس راځو بل ته، دې کې موږ ګورو چې انوریکسیا نروسا، مخکې ورنه یادواري وشوه، دا یو سایکالوجیکل سومیټک سیلف امپوز ایډنګ ډس آرډر ده. چې په دې کې څه کیږي؟ فیلر ټو مینټین ایڈیکویٹ باڈی ویٹ. دوی خوراک کم کوي، خوراک کم کوي او ځان ورته غټ ښکاري، نو په دې خاطر باندې دوی خوراک کموي. نو په دې وجه باندې دوی ډېر نری پاتې کیږي، تین پاتې کیږي، لکه دې شکل کې موږ لیدلی شو. دوی هیڅ باڈی پیٹ نه لري، ګورو بریسٹ نه لري، ځکه دوی کې هایپو گوناډیزم موجود وي، ایسټروجن نه وي چې بریسٹ ڈیولپمنٹ وکړي. بل باڈی پیٹ نه لري چې اروماٹیز ایکٹیویٹی اکثره په باڈی پیٹ کې کیږي چې اینڈروجن ایسٹروجن ته کنورٹ کوي. نو دوی بیا څه کیږي؟ په ایمینوریا باندې اخته کیږي، هغه پرائمری ایمینوریا باندې. ښه، د دې دا چې دا هایپو گوناډیزم وي، هایپو گوناډیزم مطلب چې دوی اووری چې دا فنکشن نه کوي، اووری چې دا فنکشن نه کوي یا کم فنکشن لري. ولی ځکه چې هلته هایپو تلامس کې مشکلات دیا ہوئی، جی این آر ایچ نه پرازی، جی این آر ایچ نه پرازی، چې دا پراز نه شوی، پیس ایچ او ایل ایچ نه پرازی، دا نه پرازی. چې کله دا پراز نه شنو، اووری هایپو فنکشن پاتې کیږي، دا خپل فنکشن نشي کولی. د دې لپاره موږ لاندې ټریټمنټ کې څه کوو؟ یو چې دا نیوټریشنل ټریټمنټ دی، دوی ته تغذیه شروع کوو، پروټین ریچ مطلب تغذیه شروع کوو، دوی سره کاونسلنګ کوو چې دا دوی چې کم سوچ لري چې دا ستو سوچ د دوی صحیح نه ده. بل چې دا دوی ته د باندې نه موږ ایکسټرنلی جی این آر ایچ ورکوو، چې کله موږ جی این آر ایچ دوی ته ورکو نو ایپ ایس ایچ او ایل ایچ هارمون د شینې پر راځي، د پیچیوټری ګلاند، هغه بیا اووری ته، اووری خپل نارمل فنکشن بیرته څنګه کوي؟ ګین کوي. نو هایپو گوناډیزم ختمیږي، بیرته اووری خپل فنکشن کوي، ایسټروجن او پروجیسترون پر راځي، مینسز شروع کیږي. نو بل هارمونل ٹریٹمنٹ ہم منگ ورتہ کولے چھ، لو لیول ہارمونل ٹریٹمنٹ مطلب دا کم ٹریٹمنٹ چھ منگ کو، مطلب جی نارے چھ دا منگ ہائی لیول دا، مطلب ہائپو تلامس باندې تاثیر، ہائپو تلامس نے چھ پراجی نو کو پیچیوٹری باندې تاثیر کی، پیچیوٹری گلینڈ باندې. خود دل تک ہارمون، جینے ہارمون نہ منگ ورکو، لکہ ایسٹروجن ایکسٹرنلی ورکو،
استروجن ورکو دغه استروجن چې د کوم ځای نه پرازيږي اووري نه پرازيږي نو موږ کولای شو چې جی ان ار ایچ نه استفاده وکړو یا استروجن نه استفاده وکړو خا دین وروسته موږ راځو سوري دین وروسته موږ راځو کانسټیټیوشنل ډیلی ته چې مخکې موږ ورنه په کوم اندازې دا وایي کړی کانسټیټیوشنل ډیلی څه معنی کانسټیټیوشنل ډیلی دا معنی دوی فیملی هیسټری لري چې لري فیملی فیملی هیسټری لري د څه شي د کانسټیټیوشنل ډیلی کانسټیټیوشنل ډیلی مطلب دا د دوی کېدای شي فیملی کې نور خلک هم داسې وي چې د هغوی مینسز ډېر وروسته راغلی وي لکه نارمل وخت کې نه وي راغلی نو دوی کې هم کېدای شي فیملی هیسټری موږ واخلو نو موږ کانسټیټیوشنل ډیلی څنګه کولی شو ډیاګنوز کولی شو په هغه وخت کې چې موږ ټول سټرکچرل ابنارملټی یعنې رد کړو مطلب ټول انویسټیګیشن موږ وکړو موږ سټرکچرل کومانډ ابنارملټی پیدا نه کړو مطلب موږ په هایپوتلمس کې ابنارملټی پیدا نه کړو په اووري کې سوري په پیچیوټری ګلینډ کې پیدا نه کړو اووري کې پیدا نه کړو مطلب یوټرس کې پیدا نه کړو آؤٹ لو ٹریکٹ ابسٹرکشن کې موږ کومه سټرکچرل مطلب ساختمانی کوم ډیفیکټ پیدا نه کړو کنه نو په دې وجه باندې موږ به چې ویل شو چې دا کانسټیټیوشنل ډیلی ده نو دې چې کوم دا موست کامن کاز د مینوریا پرایمری مینوریا ډیاګنوزس په کوم وخت کې کیږي کله چې موږ ټول انویسټیګیشن وکړو سټرکچرل کاز پیدا نه کړو د مینوریا ټول کازونه چې موږ رد کړو د څه شي په واسطه انویسټیګیشن په واسطه باندې نو هغه نه بعد بیا موږ وایو چې دا کانسټیټیوشنل ډیلی ده دا کانسټیټیوشنل ډیلی ته مینجمنټ کې چې کوم ریشورنس کو مطلب صرف دوی ته وایي چې تاسو خیر ده لږ انتظار وکړئ کېدای شي ستاسو مینسس څنګه شي نارملی شروع شي ښه اوس راځو ځینې نور کازونه دي چې هغه موږ کټیګرایز کړي نو نو دغه کازونه چې دي کم کم کازونه دي ځینې کازونه چې نور دي هغه کې ایډرینل کاز دي ایډرینل کاز کې چې راځي اډلټ آنسټ اف ایډرینل هایپر پلیزیا کېدای شي ایډرینل هایپر پلیزیا موجوده شي بل چې د کشنګ سنډروم د دې کې ایډرینل مطلب کارټیسول دا هارمون نه پکې څنګه کیږي زیاتیږي نو دام کولای شي چې ایمنوریا رامنځته کی بل تایرایډ ډیزیز کې دیشي موجود وي چې هایپو تایرایډیزم او هایپر تایرایډیزم دواړه کراتلل شي دواړه کولای شي چې ایمنوریا رامنځته کی بل اورین ټیومرز دي کې دیشي ځینی اووري کوم ټیومرې موجود وي چې هغه د شي سبب شي د مینسز د بندوالي سبب شي مینسز پکې نه رامنځته کی د ایمنوریا سبب شي خپل چې دا انفلامیټری او انفلټریټیو ډیزیز دی انفلامیټری ډیزیز او انفلټریټیو ډیزیز چې دی مطلب سارکوئیډوزیس دا هیموکروماتوزیس دا لیمپوسایټک هایپوپایزایټیس دا مطلب دا لیمپوسایټونه لیمپوسایټونه په واسطه چې کی هایپوپایسیس څنګه کی ډیمیج کی هایپوپایسیس چې دا پیچیوټری ګلاند دا ځکه پیچیوټری ګلاند خو دوه برخې لري یو انټیریئر پیچیوټری دا یو پوسټیریئر پیچیوټری دا انټیریئر ته موږ چې ایډینو هایپوپایسیس وایو ایډینو هایپوپایسیس او پوسټیریئر ته نیورو هایپوپایسیس وایي دا مخکې ویل شوي دي په مخکې ویډیو کې اولنۍ ویډیو کې ښه اوس راځو پولیسیسټک اووریین سنډروم ته پولیسیسټک اووریین سنډروم زیاتره وخت چې دا د ایمنوریا کاز نه کاز کیږي اولیګو مینوریا کاز کیږي چې اولیګو مینوریا ښه اولیګو مینوریا څه شته وایي اولیګو مینوریا هغه ته وایي چې مینسز پکې کم واقع کیږي مطلب د مینسٹرل سائیکل اوږدوالی زیات وي مطلب موږ وایو نارملی یو نه تر اتو ورځو پورې ایوریج چې د ښځې لري نو دا کېدای شي یو نه تر څلوېښت ورځو پورې ولري نو دا اولیګومینوریا شوه څه شو اولیګومینوریا ځکه په میاشت کې سائیکل چې ده نه راځي سائیکل یې ډېر وخت بعد راځي نو په دې خاطر باندې ته څه وایي اولیګومینوریا ورته وایي ښه اوس راځو ایتیالوجي ته اوورال ایتیالوجي اوس موږ اوورال وایو ټول که نه ایتیالوجی څه کېدلی شي لکه موږ مخکې ټوله اری وایي ایتیالوجی ډیټیل سره ویلې ده نو صرف هغه ایتیالوجی کنکلوډ کوو کنکلوډ کوي څنګه کېدای شي چې کروموزومل ابنارملټی موجوده وي کېدای شي چې ګوناډل ډیسجینیسس موجود وي خو دغه ګوناډل ډیسجینیسس کې کروموزومل ابنارملټی موجود وي کوم سنډرومونه چې موږ ویلې په دې کې ټول سنډرومونه دا 50% د ایمنوریا پرایمری ایمنوریا سبب کیږي ګوره هغه کروموزومل ابنارملټی او ګوناډل ډیسجینیسس چې دا 50% واقعاتو کې څنګه کیږي دا د ایمنوریا پرایمری ایمنوریا سبب کیږي یعنی کومنګا سل پیمیل ولرو د شي د ایمنوریا د کې په 50% چې وی هغه بچ شوی هغه به مطلب ګوناډل ډیسجینیسس بلری یا کروموزومل ابنارملټی لري مطلب زیات واقعات زیات دي نیم په ایمه واقعات دي خبل چې دا هایپوتلمیک هایپوګونادیزم شي هایپوتلمس کې مشکلات یا غشل په صدا واقعاتو کې رامنځته کیږي مطلب کومنګا
بیا وایو چې سل خزی ولرو، مطلب سل خزی داسې ولرو چې هغوی امینوریا لري. په دیو کې به د شلو ښځو مشکل څه وي، هایپوتلمیک کې به مشکل وي، هایپوتلمس کې به مشکل وي. بل چې د مولیریان اجینیسیس، د مولیریان ډکټ نه موږ مخکې دواری کړې ده په لیکچر کې، مخکې ویډیوګانو کې شته ده. د مولیریان اجینیسیس له وجې نه 45% واقعاتو کې چې کېږي پرایمري امینوریا رامنځته کېږي. بل ترانسورس ویجینل سپټم ده، بل امپارپوریټډ هایمن ده چې د اوټل ابسټرکشن کې راتلل ده، دې نه مخکې دواری شوې ده. پیچیوټری ډیزیز چې دي، دا هم کولی شي چې امینوریا رامنځته کړي، چې دې نوم یادواري وشوه. بل ادرز دي، نورو حالات یې کم دي، چې انډروجن انسینسیټیویټي سنډروم ده چې دا په ډیټیل سره موږ وویلي مخکې ویډیو کې. او بل چې دا کنجینیټل ایڈرینل هایپر پلیزیا ده، چې دا کنجینیټل ایڈرینل هایپر پلیزیا، دا کنجینیټل ایڈرینل هایپر پلیزیا کولی شي چې رامنځته کړي پرایمري ایمینوریا رامنځته کړي. خو دغه ایتیالوجي نوي کازونه چې ډسکس شو وزو مخکې ورکپ ته، د دې ورکپ څنګه کوو، دې ډیاګنوز څنګه کوو، دې ته مخکې څنګه موږ ورکپ کوو. ورکپ کې څه ده؟ اول چې د هیسټري ده، اول موږ هیسټري اخلو. مینس هیسټري کې اول هیسټري چې د مینسټرل هیسټري ده، مینسټرل هیسټري به دې ته پاره اخلي چې آیا دا مخکې مینسز د دې کوم راغلی دی که نه دی راغلی. ځکه که مخکې مینسز راغلی اوس بند شوی، خو دا خو سیکنډري ایمینوریا شو، او موږ پرایمري ایمینوریا کې اوس لګیا یو که نه، پرایمري ایمینوریا وایو. نو مینسټرل هیسټري به اخلي، مینسټرل هیسټري کې به دا ایمینوریا لري. څه به لري؟ ایمینوریا. ښه، مینسټرل هیسټري کې به دا ایمینوریا لري. بل پرسنل هیسټري چې واخلو، پرسنل هیسټري به اخلو، بل ابډامینل هیسټري به اخلو، انګوینل سرجري. ښه، د دې ټولو هیسټري نه به موږ اخلو. پرسنل کې موږ سایکاټرک ډیزیز موږ رول آؤٹ کولی شو. ابډامینل او انګوینل سرجري که چیرته په دې وخت کې په دې سرجریانو کې کېدای شي چا سرجري کړې وي، په انګوینل کې دا ګوناډ موجود وي. چې موجود وي انګوینل کې، ګوناډز موجود وي، مطلب وړي انګوینل ناحیه کې موجود وي، لاندې راغلي وي، او دا څنګه شوي وي؟ ریموو شوي وي. چې ریموو شوي وي نو ګوناډ چې نشته ده، نو بیا هایپو ګوناډیزم موجود وي. هایپو ګوناډیزم د وجې نه ایمینوریا رامنځته کېږي. نو دا هیسټري ضرور ده، دا باید موږ واخلو. بل چې دا هیسټري آف کیموتراپی او راډیوتراپی، موږ مخکې ویلي چې پریمیچور اورین پیلر چې دی، کیموتراپی او راډیوتراپی له کبله رامنځته کېږي. ځکه کیموتراپی او راډیوتراپی دي اوري دا کوم ټیشو کوم سیلونه چې دي دا څنګه کوي، ډیمیج کوي، ډسټریکټ کوي، خرابوي. نو په دې خاطر به دوی نشي کولی چې خپل نارمل فنکشن وکړي، نارمل فنکشن بیا نشي کولی. نارمل فنکشن او سیټ ریلیز کول دي، مطلب اسټروجن پراجسترون پرازولی، دا بیا نشي کولی. ښه، بل راځو هیسټري آف سبلنګ اینڈ میٹرنل ایج ایٹ مینار کی. دا موږ سره په کوم هغه کې کومک کوي، کانسټیټیوشنل ډیلے کې کومک کوي. ځکه کېدای شي د دې خپلوان چې دي، فرسٹ ڈگری ریلیٹیو چې ورته وایي، دا خپلوان چې یې مور چې دا په مینار کې چې دا مطلب وروسته ایج کې چې اوټ کړي، دا کانسټیټیوشنل ډیلے کې راځي. دوی بیا سټرکچر کوم مشکل نه لري، خو کېدای شي چې هسٹری واخلي، مور یې وایي چې زه 18 کلن وم چې زما مینسز سٹارٹ شو، مینار کې ته زه ورسېدم. نو کېدای شي د دې دغه لور چې اوس مریضه ده، موږ ته راغلې ده، دام په 18 کلنۍ کې، دې نه وروسته څنګه شي مینسز د دې سٹارٹ شي؟ ځکه د دې ته موږ ټول ورکپ وکړو، دا نارمل راځي. نو دې ته چې وي کانسټیټیوشنل ډیلے وایي، مخکې ور نه یادونه شوې ده. بل چې سټارویشن ده، سټرس ده، ویټ لاس ده، او سمیل پرسپشن ده، دې به خامخا پوښتنه کوو. ځکه سټارویشن کې چی او بولیمیا موږ مخکې ویلي ده، سټرس سایکالوجیکل سټریسونه دي، دا هم کولی شي چې اووری ډیپریس کی. بل ویټ لاس ده، لکه انوریکسیا نروزا کې چې موږ وویلي، که چېرته باډي ویټ 22% کم وي، څنګه وي کم وي، نو بیا به څه وي؟ دا دیو کې بیا چې دا مینسز نه راځي. ښه، بل چې د سمیل پرسپشن په کوم ځای کې مهم و؟ په کالمین سنډروم کې. کالمین سنډروم کې موږ ویلي چې دغه زنانه چې دي، سمیل پرسپشن نه لري، د بوی حس نه لري. بل هیډ ایک ویژول پیل ډیفیکټ، دا به موږ ته څه هغه کې؟ دا به موږ ته کرانیو پیرنجیوما یا نور ټیومورونه چې په هایپوتلمس کې رامنځته کېږي، یا پیچیوټری کې رامنځته کېږي، دوی په آپټیک کیازما باندې پریشر واری دی. دې سره دی هیډ ایک چې ده، کېدای شي انټراکرانیل پریشر دی ټیومر سره زیات شي، ځکه دا سپیس اکوپاینګ لیژن دی، ځکه دا په سر کې ځای نشي چې ځای ونیو، نو ځای خو په اضافي ځای په سر کې نشته ده. نو په دې خاطر باندې انټراکرانیل پریشر زیاتیږي، هغه سره هیډ ایک پیدا کیږي، ویژول ډسټربنس ورسره پیدا کیږي.
بل چې دا هرسوټیزم اکنی او ګلیکټوریا تاریخچه باید موږ واخلو. هرسوټیزم د انډروجن زیاتوالي باندې دلالت کوي، همدغه شان اکنی په انډروجن زیاتوالي باندې دلالت کوي، ورسره په پولیسیسټک اووري اووري سنډروم چې دا په دې کې هرسوټیزم او اکنی موجود وي. راځو ګلیکټوریا ته. ګلیکټوریا مطلب څه شی؟ چې د دې بریسټ نه شودې ځي، څنګه کېږي شودې په کې را پیدا کېږي او ځي ترې. نو دغه د څه شي د وجې نه؟ د پرولکټین هارمون د زیاتوالي د وجې نه دا رامنځته کېږي. نو پرولکټین هارمون کوم وخت کې زیاتېږي؟ هغه وخت کې چېرته فیزیولوژیکل نه وي، فیزیولوژیکل چې لیکټیشن حالت کې وي، که نه که فیزیولوژیکل نه وي نو پیتالوجي کې څه دي؟ سی اے یا پرولکټینومیا چې ورته دي. پرولکټین پروډیوسینګ سیلونو چې وي کینسر موجود وي، نو هغه په زیاته اندازه څه کې پرولکټین یې پرازي. ښه، اوس ورک اپ کې د دوم اپشن زموږ څه دی؟ یو خو هسټري وه، هسټري موږ وویلې دي، هسټري امپورټنس باندې پوه شو چې هسټري کې موږ ته څه څه واضح کېږي. اوس راځو اگزامینیشن وایو ورک اپ کې. اگزامینیشن کې ګورو چې ناروغ هایټ څومره ده. که چیرته شارټ هایټ ولري موږ کولی شي په ټرنر سنډروم باندې څنګه شو مشکوک شو. ویټ یې ګورو چې ویټ یې کم نه وي، که ویټ یې کم وي، بی ایم آی کم وي، موږ کولی شو چې انوریکسیا نروزه تپی کرو کو. بل چې دا اوبویس سټیګمټا ده، مطلب دا ناروغ کې ګورو چې که چیرته ښکاره سټیګمټا پکې موجود وي. سټیګمټا مطلب څه شی ده؟ مطلب شرمېدل او داسې یو سایکالوجیک ډس آرډر ده، دا کنه چې شرمېږي یا هایپر ایکټیو وي. نو دا څه شی ده؟ دا به پکې واضح موجوده وي. که چیرته دا موجوده وم نو موږ کولی شو چې سایکالوجیک ډیزیز رول آؤټ کړو. بل بریسټ ګورو، بریسټ چې په تینر سټیجونه یې ګورو چې تینر سټیج کوم سټیج کې ده، مطلب بریسټ ډیولپمنټ پورا کړی ده او که نه ده کړی، بریسټ ډیولپمنټ یې څنګه ده، دا به ګورو دا اگزامینیشن کې ټول راځي. بل پر ډسچارج ګورو چې ډسچارج لري او که نه لري. ښه، پیوبیک هیر ته راځو، اگزیلری هیر ته راځو. که چیرته پیوبیک هیر او اگزیلری هیر موجود وو نو اینډروجن انسینسیټیویټی سنډروم څنګه کېږي؟ ردیږي، ځکه یوازینی اینډروجن انسینسیټیویټی سنډروم دی چې په هغه کې پیوبیک هیر موجود نه وي، د نورو ټولو حالاتو کې موجود وي. ښه، بل چې د ابډامن او ګروین د دې اگزامینیشن کوو، ځکه ابډامن کې کېدای شي موږ ماس جس کړو. چې موږ ماس جس کړو نو دا د څه شي باندې زیات دلالت کوي؟ د آوټلو ټرکټ ابسټرکشن باندې، کېدای شي یورین ریټینشن او نور اعراض هم سره وي. همدغه شان ګروین جس کړو چې ګونارډ کېدای شي ګروین کې واقع وي، لکه مخکې سرجری کې چې موږ خبره وکړه. بل ایکسټرنل جینیټیلیا وګورو چې ایکسټرنل جینیټیلیا ډیولپمنټ صحیح کړی ده که نه ده کړی. کېدای شي ټرانسورس ویجینل سپټوم وي یا کېدای شي امپرپوریټ هایمن موجود وي، دې وجې نه دا ایمینوریا کې وي. نو دا جینیټیلیا موږ باید ایکسټرنل جینیټیلیا وګورو چې دې کې کوم آفت موجود نه وي. بل کولای شو چې پر ریکټل ایگزامینیشن وکړو. پر ریکټل ایگزامینیشن کې موږ د ریکټم ته ګوته داخلو او د هغې په واسطه څه کوو؟ ایگزامینیشن کوو. نو په هغه کې موږ کولای شو چې ماس جس کړو یا د اووري ټیومر جس کړو یا مطلب غټ فایبرایډ یا غټ جس کړو، یوټرس سایز پہ معلومولی شو. نو یوټرس شته نشته، دا ټول شیان موږ په څه کوو؟ پر ریکټل ایگزامینیشن باندې معلومولی شو. یا کېدای شي کوم انفیکشس حالت وي نو ټینډرنس پکې موجود وي په دې وخت کې. دا ټول حالتونه موږ په څه پر ریکټل ایگزامینیشن باندې معلومولی شو. ښه، اوس راځو انویسټیګیشن ته. انویسټیګیشن کې موږ کم انویسټیګیشن لرو چې دې لپاره موږ انویسټیګیشن کوو چې یو پریوري ایمینوریا ناروغ راځي او موږ ورته انویسټیګیشن کوو. اول هارمونل انویسټیګیشن ده. هارمونل انویسټیګیشن کې اول موږ چیک کوو جی این آر ایچ کو، دا کوم جینۍ پر راځي کې هایپو تلامس. ښه، بیا ورته چیک کوو ای پی ایس ایچ او ایل ایچ چې دا کوم جینۍ پر راځي کې پیچھے اٹھ. ښه، چې دا موږ ته کېدای شي چې موږ ورته ایسټروجن چیک کړو. ایسټروجن دا د هارمونل پروفایل نه دي. دا هارمونونه باید موږ څنګه کړو؟ چیک کړو. د هارمونل ایوالویشن لپاره موږ دغه هارمونونو ټیسټونه ورکوو. دا ګورو چې دې لیول نارمل ده نه ده، نارمل څنګه ده، د دې ټولو یادواري شوی دی چې کوم وخت کې کمی او زیاتیږي کم کمیږي. بل راځو امیجنګ ده. امیجنګ کې موږ اول امیجنګ چې دا الټراساؤنډ ده. الټراساؤنډ اول موږ الټراساؤنډ کوو، ابډامن اینڈ پیلویک الټراساؤنډ کوو. بیا ورپسې موږ کولی شو چې ایم آر آی وکړو. څه وکړو؟ ایم آر آی. که الټراساؤنډ کې موږ مشکوک شی پیدا کړو نو ایم آر آی کوو. مطلب لکه ټرانسورس ویجینل سپټوم کې چې دې لپاره موږ ایم آر آی بیسټ وینه ده چې پورا معلومات موږ ترا کوي. بل دې نه وروسته موږ کولی شو چې کیریوټایپ وکړو. کیریوټایپ جینیټک انفارمیشن موږ ګورو. مطلب سیل څنګه ده؟ 46 ایکس ایکس ده، 46 ایکس وای ده، یا 45 0X ده. مطلب سنډرومونه په دې باندې موږ رول آؤټ کولای شو. نو بیا کیریوټایپ یا جینیټک جینیټک ایگزامینیشن ورته کوو.
د چیو د انویسټیګیشن کې راتلو اوس راځو کمباین کو ګورو چې ال ایچ او ای پی سی چې په کوم حالاتو کې زیاتیږي کوم حالاتو کې کمیږي کله چې کوم غن نارمل اډلټ فیمیل ګورو په دوی کې بده ای پی سی لیول څومره وي سیرم ای پی سی به څومره وي پینزون او ترشل ای یو پر لیټر به وي خدا چې د په مډ سایکل کې دا پیک ته ځي چې کې پیک ته د دې هغه زیاتیږي مقدار زیاتیږي نو دا به ټو ټایمز مور وي ټو ټایمز مور مطلب څه شي کچیرته د یو فیمیل شل ای یو پر لیټر موجود وي نارملی کچیرته موږ دا په مډ سایکل کې وګورو مډ سایکل مطلب څه دی مطلب کې یو خزه څوارلس اته ویش ورځې سایکل ولري نو هغه په څوارلس ورځ کچیرته موږ دا وګورو نو دا به څنګه دوه د دې دا شل چې موږ دوه کې زر کو نو دوه ځلې به دې څنګه زیات به وي مطلب څلوېښت به راځي دا نو سایکلیکل دي که نه بیا که چېرته بیا دغه مډ سایکل لکه ختم شي موږ وروسته ګورو نو بیا بیرته کوم ځای ته تللي وي شلو ته به تللي وي ښه همدغه شان سیروم ایل ایچ ګورو سو سیروم ایل ایچ هم پنځونه تر شلی یو پر لیټر دی مډ سایکل کې دا تری ټایم زیاتیږي مطلب که دې نه که دا نارملی شل وي نو دا بیا موږ څنګه کوو درېو کې ضربه په کوم وخت کې په مډ سایکل کې مطلب دا مینسول سایکل چې یو نه مطلب موږ په ایوریج وایو اته ویشت ورځې که نه د دې په څوارلسمه ورځ که موږ وګورو دا به څنګه وي بیا به دا شپېتو ته رسېدلی شپېتو ای وي ای یو پر لیټر لکه مطلب دا نارمل حسابېږي هسې نه چې موږ د مډ سایکل کې اندازه کړو شلو نه زیاتې موږ وایو چې دا هایپر ګونادوټروفیک دی نو دا هایپر ګونادوټروفیک نه حسابېږي ځکه چې دا په مډ سایکل کې دا زیاتېږي نارملی خو بیا بیرته خپل نارمل لیول ته راکوزېږي خدا نارمل اډل کې موږ خبره وکړه نارمل اډل فیمیل کې به داسې وي که چیرته هایپو ګونادوټروفیک سټیټ کې موږ خبره کوو نو دې کې به پنځه ای یو پر لیټر نه ایپ ایس ایچ کم وي او پنځه ای یو پر لیټر نه بچی کم وي ایل ایچ ځکه دلته د دوی لوور ویلیو څو ده پنځه ده نو دې پنځو نه چې کم شو دا هایپو ګونادوټروفیک کې راځي مطلب د دې لیول کم شو دا په کوم حالت کې راځي پری پیوبرټل حالت کې راځي چې پیوبرټي تلا نه وي رسېدلي که نه زنانه بل هایپوتلمیک کازیز کې چېرته موجود وي لکه مخکې یادواري شوی پیچیوټري کازیز موجود وي دیو کې څنګه کېږي د دې لیول کمیږي پیچیوټري ڈسفنکشن موجود وي یا هایپوتلمیک کې مشکل وي یا پری پیوبرټل وي په دې ځینو په دې وختونو کې څه وي هایپو ګونادوټروفیک وي اوس ګورو هایپر ګونادوټروفیک کوم وخت کې راځي هایپر ګونادوټروفیک هغه وخت کې راځي چې د ای پی سی ایچ مقدار د شل ای یو پر لیټر څخه زیات شي همدغه شان د ایل ایچ مقدار چې د شل ای یو پر لیټر څخه څنګه شي زیات شي نو دا به په کومو حالاتو کې دا پوسټ مینوفازل کې راځي کټ سټریټ کې راځي کسټریټ کسټریټ څه شی وایي کسټریټ هغه ته وایي چې موږ د چانو ګونادو واسو لري کو ګونادو ریموو شوي ورنه ګونادو نه څنګه شوي ریموو شوي مطلب ټیسټیس لري کېږي یا غوري لري کېږي بل چې دا اوورین پیلر ده اوورین پیلر موږ مخکې پوره یادواري کړې ده ورنه چې اوورین پیلر څه شي د وجنې راځي او پری میچور اوورین پیلر موږ لرو چې هغه د کیموتراپي راډیو تراپي په اساس باندې رامنځته کیږي ښه اوس راځو دغه ټول چې موږ څه وویلې دا کنکلوډ کوو څنګه کوو دا کنکلوډ کوو او یو ډیاګرامیټیک وې سره دا موږ څنګه کوو ښیو اوس یو ناروغ راځي پرایمري ایمینوریا لري پرایمري ایمینوریا چې ولرله موږ اوس ګورو چې آیا دا سیکنډري سیکشوال کریکټر لري یا ابسنٹ دی یا کم لري که نه نو دا دا طرف شو دا طرف اوس موږ پرېږدو دی کې نورې خبرې نه کوو دی به بل سلایډ کې خبرې کوو دی دا طرف شو دی خوا راغی او دا طرف ته که موږ راغلو یو پرایمري ایمینور یا ناروغ راغلی ده او هغه چې د سیکنډري سیکشوال کریکټر نارمل دی لري خو مین سیزن راځي نو دې ته موږ انویسټیګیشن شروع کوو انویسټیګیشن کم کوو اول پیلویک الټراساؤنډ کوو پیلویک الټراساؤنډ هم کوو کوو نو پیلویک الټراساؤنډ هم چې وکړو نو هغه کې ګورو چې یوټرس موجود نه ده مطلب یوټرس نه لري یوټرس نه لري نو دینه بعد موږ چې کوو موږ وایو چې دا یو جینیټک ډیس آرډر ده نو د دې لپاره کیریوټایپ کوو چې کوو کیریوټایپ کوو سیل سټرکچر یې ګورو چې دا څه ده که نو سیل سټرکچر کې که چېرته 46 ایکس ایکس راغی نو دا څه ده میر روګټینسکی کاوزر هاوزر سنډروم راغی مطلب ایم آر کے ایچ سنډروم راځي او که چېرته 46 ایکس وای موجود وي نو دا انډروجن انسینسیټیویټی سنډروم ده پوه شوې دې باندې ګوره ښه پرایمري ایمینوریا ناروغ راغی سیکنډري سیکشوال کریکټر نارمل دی الټراساؤنډ ورته ورکوو چې الټراساؤنډ هم ورکو نو الټراساؤنډ رپورټ راغی هغه وویل چې یوټرس پکې موجود نه ده نو چې یوټرس موجود نه ده نو موږ سوچ کوو چې څه دا جینیټک ډیس آرډر ده جینیټک ډیس آرډر لپاره موږ کریوټایپ ګورو چې ګورو سیل سټرکچر ګورو چې دا سیل کروموزومونه څنګه دي
کدا چیرته 46 ایکس ایکس راغی نو ام آر کی ایچ رول اوټ کیږي، ک چیرته 46 ایکس وای راغی نو دا انډروجن ان سنسټیویټی سندروم کیږي، دا رول اوټ کیږي. نو دي تبه مون خپل ټریټمنټ لرو چې مونږ مخکې ویل دا ټول ویل شوی اوس. خا اوس راځو ک چیرته الټرا ساوند مونږ کو پیلویک الټرا ساوند مونږ کو یوټرس پریزنت موجود وو، چې موجود وو نو بیا مونږ دینه مخکې انویسټیګیشن چې کو اوس مونږ دلته کیریوټایپ نه کو ولې نه کو ځکه یوټرس شته دا او د جینیټک ډیس اډر چانس نه پیدا کیږي چې وی نو مخکې زو انویسټیګیشن کې بیا ګورو اوټ فلو اف اب نارملټی ګورو اوټ فلو اب نارملټی مونږ ګورو چې آیا دا زنانه امپرپوریټډ هایمن لري، ترانسورس ویجینل سپټوم لري، یا سرویکل اجینیسیس لري. دا مونږ کولای شو چې په اگزامینیشن سره وګورو، بیا کولای شو چې انویسټیګیشن کې ورته ایم آر آی وکړو. نو امپرپوریټډ هایمن خو معلومیږي، ترانسورس ویجینل سپټوم کېدای شي ایم آر آی وغواړي، او سرویکل اجینیسیس هم کېدای شي انویسټیګیشن وغواړي. نو دلته اوس مونږ دوه پارټه کې دا تقسیم کوو، یو چې د پرایمري ایمینوریا ناروغ راغی سیکنډري سیکشوال کریکټر لري، پیلویک الټرا ساؤنډ وشو، پیلویک الټرا ساؤنډ کې یوټرس ابسینټ وو، کیریوټایپ عمر ته وکړو چې په دې کې دا دوه سنډرومونه راغلو، او که چیرته پیلویک الټرا ساؤنډ کې یوټرس پریزنٹ وو موجود وو نو آؤټ فلو اب نارملیټی ګورو. مطلب دینو مخ کې ادواریم شوې ده، مطلب دا یوټرس شو، دا ویجینا شو، اوس چې تا الټرا ساؤنډ وکړو دا یوټرس موجود نه وو، دا موجود نه وو. نو چې نو موجود جینیټک ډیس اډر دا جینیټک انویسټیګیشن کوو، که چیرته دا موجود وو نو بیا چې کوو بیا ګورو آؤټ فلو ابسٹرکشن ګورو. دیز نو ټول آؤټ فلو ده، لکه مطلب دلته مینسز بلډ راځي دا به ښکته په دې لاره وځي. نو که دلته سرویکس موجود نه وي نو دا څه شو؟ آؤټ فلو ابسٹرکشن شو. که بیا سرویکس موجود وي او لاندې ویجینا کې سپټم موجود وي نو دې ته ترانسورس ویجینل سپټم وایي، نو دا بیا آؤټ فلو ابسٹرکشن رامنځته کوي. او که چیرته دا سپټم هم موجود نه وي نو امپرپوریټری هایمن، دلته چې هایمن موجود ده دې هایمن کې سوري نشته چې دې نو وینه لاندې لاړه شي کنه دې باندې وځي، نو دا څه شو؟ دا آؤټ فلو ابسٹرکشن شو. ښه اوس راځو که چیرته دی آؤټ فلو ابسٹرکشن موجود نه وي او اناټومي نارمل وي، څنګه وي؟ اناټومي نارمل وي. نو دا اوس دی بل سلایډ کې مونږ ګورو. ښه اوس که اناټومي چیرته نارمل وه، نارمل اناټومي موجوده وه، نو دې وخت کې بیا مونږ هارمونل انویسټیګیشن کوو، مطلب ایپ ایس ایچ ګورو، ایل ایچ ګورو، ٹی ایس ایچ ګورو، او پرولیکټین ګورو. که چیرته پرولیکټین پکې هاي راغلو، پرولیکټین څنګه شو؟ هاي پکې راغلو، نو مونږ بیا چې کوو د برین ایم آر آی کوو، کېدای شي پرولیکټین وي موجود وي، د انټیریئر پیچیوټری ګلاند شي موجود وي، ټیومر موجود وي. ښه بل دومره خبره، که چیرته ایپ ایس ایچ او ایل ایچ هاي راغلو، نو چې هاي راغلو مطلب دا هایپر گوناډو ټراپیک وخت ده، هایپر گوناډو ټراپیک حالت ده. هایپر گوناډو ٹراپک حالت کی اووری کار نہ کہ چھ کار نہ کہ اووری اس منگ اووری تے انویسٹیگیشن کو گورو. گوناڈل ڈسچینیسس موجود ده، ریزسٹنٹ اووری ده، پریمیچور اوورین پیلر ده، چھ دی ٹول نیا ده اووری شوی ده مخ کی. خا کچیرتا ایپ ایس ایچ او ایل ایچ چھ ده نارمل یا کم راغلو، نو چھ کم راجی اگ کے بہائے بوتلا مس کی مشکل وی چھ کے وئی ہائے بوتلا مس کی اب پیچیوٹی کی مشکل وی زکنے برازی کی. او که چیرته نارمل راغلو کانسټیټیوشنل لیلې ده، چې دا کانسټیټیوشنل لیلې ده ته به انتظار کوو د دوی مینسز وروسته خپل راځي. ښه که چیرته وګورو ټی ایس ایچ، ټی ایس ایچ پکې زیات راغلو، نو دا چې ده هایپو پیچیوټریزم، سوري هایپو تایرایډیزم ده. او که چیرته ټی ایس ایچ پکې لو راغلو، نو دا چې ده هایپر تایرایډیزم ده. دا دواړه حالت کولای شي چې ایمینوریا رامنځته کړي. بیا که چیرته دی ایل ایچ او ایپ ایس ایچ ریشیو مونږ ګورو، ایل ایچ او ایپ ایس ایچ ریشیو زیاته وي، دې کې چې ده په پولیسیسټک اوورین سنډروم باندې چې کې دلالت کوي. ښه اوس زو پریویس سلایډ ته بیرته، دلته پرایمري ایمینوریا زنانه راغلي وه، مونږ ورته چې وکړو سیکنډري سیکشوال کریکټر یې لرل نارمل وو، الټرا ساؤنډ عمر ته وکړو، الټرا ساؤنډ کې یوټرس موجود وو، بیا هم آؤټ لو ټریکټ ابنارملټی وکتله، هغه هم نارمل وو، څه مشکل پکې نه وو، نو نارمل اناټومي وو. نارمل اناټومي نه بیا موږ راغلو دې سلایډ ته، دې سلایډ کې چې نارمل اناټومي کله موجوده وي نو بیا موږ چې کوو هارمونل ټیسټونه ورته کوو. دغه هارمونل ټیسټونه چې ټول نه یاد واري ورشوله. اوس راځو دوم بخش ته، د دې دوم بخش کوم ده، د دوم بخش سیکنډري سیکشوال کریکټر پکې موجود نه وي یا پور وي، نو دغه بخش نه اوس یادواري کوو. ښه دې کې اوس ګورو، پرایمري ایمینوریا ناروغ ده، سیکنډري سیکشوال کریکټر یې لرل نارمل وو، نو دا مونږه وویلې، دا هم ختم کړو. ښه اوس راځو سیکنډري سیکشوال کریکټر نه لري یا ابسنٹ دي یا پور دي یا په کم اندازه وي، نو دې کې مونږ چې کوو هایډ ګورو، چې ګورو هایډ ګورو چې آیا دا هایټ څنګه ده. که چیرته هایټ شارټ وو، څنګه وو؟ شارټ وو، نو مونږ چې کوو ټرنر سنډروم باندې مشکوکی وو.
ټرنر سندروم موږ مخکې ویل په دې باندې مشکو کیږو. نو دې لپاره موږ څه کوو؟ ایل ایچ او ای پی سی ایچ هارمون کوو. هارمون مطلب د دې هغه کوو دا د دې پروفایل ګورو، د هارمونل پروفایل ګورو. که چیرته هارمونل پروفایل لو، که چیرته لو، نو دا هایپو گوناډوټراپیک هایپوگوناډیزم راځي. نو هایپوگوناډوټراپیک په کوم حالت کې راځي؟ یا به هایپوتلامس کې مشکل وي، یا به پیچیوټری کې مشکل وي. پیچیوټری یا هایپوتلامس کې به څه وي؟ ډسفنکشن به موجود وي، یا به انټراکرانیل لیژن وي، خو مطلب کارټیکس کې، مطلب په برین کې به مشکل وي. نو د دې دپاره چې موږ وویل چې د برین مشکل رول آوټ کړو چې څه مشکل ده، نو هغه دپاره موږ کرانیل سی ټي یا ایم آر آی کوو. چیکو کرانیل سی ٹی یا ایم آر آئی کو، کیدے شی لیکٹینیمیا رول آؤٹ شی، کیدے شی کرانی اوپر انجیما رول آؤٹ شی، دا ٹول کیدے لیش. خو کچر تا بیا دا شارٹ سٹیچر موجود ہو، مطلب کدی شارٹ ہو لنڈ ہو، خو ای پی سی ایچ او ایل ایچ ایچ دا ہائی ہو. سنگا ہو ہائی ہو، نو چی ہائی ہوئی مشکل کم جی کی ہوئی، ہو وری کی ہوئی. چی لو ہوئی مشکل کم جی کی ہوئی، ہائپو تلامس پی چی اٹری کی ہوئی. او کا ہائی ہوئی بیا کم جی کی مشکل ہوئی، پا ہو وری کی ہوئی. دا ہائپو گونادوٹراپک حالت دا ہائپو گوناڈوٹراپک ہائپو گوناڈوٹراپک حالت کی وری کار نہ کہیں. وری لپارا منگ چھ کو گورو کیریوٹائپ کو، مطلب جینیٹک انفارمیشن گورو. یا کی دیشی دا بچے بھی پورٹی پائپ ایکس زیرو بوی، یا وہ پورٹی پائپ ایکس زیرو، یا پورٹی سکس ایکس ایکس بوی، یا پورٹی پائپ ایکس زیرو، اور پورٹی سکس ایکس وائی بوی. دی ٹولو حالاتوں کی چھ راجی گوناڈل ڈسجینیسز راجی، دا گوناڈل ڈسجینیسز ہوتل تا وری کار نہ کہیں. دی جی کی ہائپوتھلامس کار نہ کہو، دی جی کی وری کار نہ کہیں. خام کچر تا ہائٹ منگو کا تو دا نارمل ہو، سو مشکل پکے نو. لکہ شارٹ ہائٹ کو منگا دا انویسٹیگیشن ہو، کچر تا ہائٹ منگو کا تو دا نارمل ہو، دی کی مشکل نو. نو دی دا پارا منگ سے کو کم انویسٹیگیشن کو ہائٹ گور یو منگا ہوئی شارٹ، شارٹ نو میں دواری ہو کر دام ٹول ہوئی اس ہائٹ نارمل را گئے. چھ نارمل را گئے نو منگ سے کو ای پی سی ایچ او ایل ایچ گورو. کہ ای پی سی ایچ او ایل ایچ لو ہو یا نارمل ہو، موږ چې کو فیزیولوژیکل ډیلے یا کانسټیټیوشنل ډیلے ته مشکو کیږو، یا کالمین سنډروم ته. کالمین سنډروم ته څنګه کیږو؟ مشکو کیږو. نو کالمین سنډروم لپاره موږ چې کو منگا سی ٹی، کرینیل سی ٹی، یا چې کو ایم آر آئی کو. پوه شو خبره؟ اور کالمین سنډروم کې چې وی، کالمین سنډروم کې چې دا جی این آر ایچ نه اپرازی گی، دا لو وی نه اپرازی گی. چې دا اپراز نشو، نو دا څه کوي؟ دا پیچیوټری نه ای پی سی ایچ او ایل ایچ نشي پرازولی، نو دا هایپو گوناډوټراپیک شو، دا نشي پرازولی. چې دا دواړه پراز نه شو، که وری نارمل فنکشن هم ولري، لکه نارمل وي خبره نه وي، خو فنکشن به نشي کولی، ولې به نشي کولی؟ ځکه ای پی سی ایچ او ایل ایچ نشته چې دی نه ایسټروجن او پراجیسټرون پراز کی. ہاں دا د څه شي په اړه باندې خبره وه؟ د کالمین سنډروم په اړه خبره وه. ځکه دې کې دا لو وي. څنګه وي؟ لو وي. دا په کالمین سنډروم کې لو وي. ہاں او په فیزیولوژیک ڈیلے کې یا کانسټیټیوشنل ڈیلے کې څنګه وي؟ دا نارمل وي. څنګه وي؟ نارمل وي. دی خلکو ته بیا موږ نور انویسټیګیشن نه کوو، دې ته موږ ودرېږو چې دوی خپله څه کوي، خپله چې دا ایمینوریا یې ختمیږي او مینسیز اچیوټ کیږي، مینسیز راځي، خو لږ وخت نشي، لکه وروسته راځي کانسټیټیوشنل ڈیلے ده. او کالمین سنډروم که چیرته دا لو وختو، نو کالمین سنډروم رول آؤٹ کولو لپاره موږ څه کوو؟ کرانیل سی ٹی او ایم آر آئی کوو، چې په برین کې څه مشکل ده. ہاں دا خو دا که چیرته نارمل یا لو ہو. اوس که چیرته ای پی سی ایچ او ایل ایچ نارمل ہو، سوری که چیرته ای پی سی ایچ او ایل ایچ ہائی ہو، څنګه ہو؟ ہائی ہو. نو دا ہائپر گوناڈوٹراپک حالت ده. نو په دې وخت کې چې دا ہائی بیا به اووری کار نه کوي، نو دلته کیریوٹائپ ګورو. چې ګورو کیریوٹائپ، جینیٹک ٹیسٹ کوو ورته. سیل ګورو چې سیل څنګه ده؟ که سیل چیرته 46 ایکس ایکس ہو، نو دې کې چې کی گوناڈل ڈسجینیسس، ریزسٹنٹ اووری، او پریمیچور اوورین پیلر، چې موږ مخکې دې ټول نه یادونه کړې ده، ډیټیل سره مې ویلي دي. بل چې دا که چیرته 46 ایکس وای ہو، نو دې کې به چې وي؟ گوناڈل ڈسجینیسس به وي. چې دا گوناڈ بیا ډېر خطرناک وي، ځکه دې کې موږ ویلي وو چې دا به په موږ ډیاګنوز سره سم څنګه کوو؟ دا به لرې کوو، ځکه دا د کینسر سبب کیږي. خو دا یو ډیاګراګمیټک وے وا چې د یو ناروغ موږ څنګه ایوالویشن کوو، او څنګه موږ ځان ڈی ایکس ته رسوو د پرائمری ایمینوریا ناروغ. نو دا یو څو سلایډونه ډېر شارټ او ډېر ښه سیستم سره برابر شوي دي. نو دې نه بعد موږ راځو مینجمنټ ته. مینجمنټ یې څنګه کوو؟ که چیرته ایمینوریا موږ ثابته کړ چې په کوم ځای کې مشکل ده، مینجمنټ یې څنګه کوو؟ ہاں کچیرتا ہائپر گوناڈوٹراپک ہائپو گوناڈیزم مشکل کم جی کدا وری کدا کچیرتا وائی کروموسوم موجود ہو، مطلب 46 ایکس وائی موجود ہو،
دا گونادل ډیسجنیسیس دا خو په دې کې ایکس وای د نو دې لپاره مونږ څه کوو؟ مونږ گوناډ لري کوو، گوناډکټومي کوو. گوناډکټومي گوناډ به څنګه کوي؟ لري کې به، ځکه چې دا بیا کینسر ته تبدیلی، کینسر چانس پکې وي. خدا خوش بل چې دا هارمونل تراپی ورته کوو. هارمونل تراپی څنګه کوو ورته؟ هارمونل تراپی ځکه ورته کوو چې دلته هایپر گوناډوټراپی خدا خو هایپر گوناډ هایپو گوناډیزم دا. هایپو گوناډیزم مطلب چې ایسټروجن نه پراځيږي، ایسټروجن نه پراځيږي او پراجسترون نه پراځيږي، دا نه پراځيږي. موږ ته هارمون تراپی کوو، ایسټروجن ورکوو. ایسټروجن څه لپاره ورکوو؟ چې دا نارمل پیوبرټی اچیوډ کی مطلب شکل نارمل شي. ښه، دا خو د هایپر گوناډوټراپیک حالت وو. که چیرته اوس راځو هایپو گوناډوټراپیک حالت وي، هایپو گوناډوټراپیک کې موږ څه کوو؟ په هغه حالت کې چې هایپو گوناډوټراپیک هایپو گوناډیزم وي، مطلب دلته پی ایس ایچ او ایل ایچ چې دا کم وي. څنګه وي؟ کم وي. نو په دې کې موږ څه کوو؟ ګورو پیچیوټری، ګورو پیچیوټری کې ګورو چې گوناډوټراپی نه څنګه کیږي، کمیږي. چې کمیږي نو بیا موږ دې نه مخکې انویسټیګیشن لپاره څه کوو؟ ګورو هایپوتلامس، هایپوتلامس ګورو چې جی این آر ایچ پرازی که نه پرازی. که چیرته دا جی این آر ایچ نه پرازی نو بیا موږ ورته ایکسټرنلی جی این آر ایچ ورکوو. چې جی این آر ایچ ورکو نو هر څه بیرته نارمل کیږي، ځکه دا جی این آر ایچ بیا څه کوي؟ پیچیوټری نه څه پرازی، گوناډوټراپین ایل ایچ او ای پی سی چی پرازی. ایل ایچ او ای پی سی چی پراش نو وری خو نارمل ده، په دې کې نو دا په وری باندې تاثیر کوي او د دې فنکشن ایکټیویټ کیږي. چې ایکټیویټ شو نو دا ایسټروجن پروجسترون ای پرازی. چې کله ایسټروجن پروجسترون ای پراش نو څه کیږي؟ مینسز راځي. ښه، په دې پوه شو. اوس راځو یو بل حالت موږ لرو، ایو گوناډوټراپیک حالت لرو. ایو گوناډوټراپیک هایپو گوناډیزم لرو. گوناډوټراپ هارمون چې دی، گوناډوټراپ هارمون چې دی، گوناډوټراپین چې دی، گوناډوټراپین ای پی ایس ایچ او ایل ایچ دی، دا نارمل دی. ایو مانا نارمل، دا نارمل دی. خو گوناډ کار نه کوي، گوناډ چې وری کار نه کوي، وری کار نه کوي، نو هایپو گوناډیزم ده. نو دې دپاره سپیسیفیک مینجمنټ کوو. اناټومیکل پرابلم چې هر یو شی هغه دغه دپاره څه کوو؟ مینجمنټ کوو. مطلب که ایم آر کے ایچ ولري نو دې کې څه کوو؟ ویجینو پلاسټی کوو. دې ته ویجینا جوړو، ویجینو پلاسټی ورته کوو. که چیرته اینڈروجن انسینسیټیویټی سنډروم وي نو دې کې بیا څه کوو؟ گوناډکټومی کوو. څکه گوناډکټومی کوو چې د دې سیل سټرکچر څنګه وي؟ پروټیسیکس ایکس وای مخکې ورنه یادونه شوې ده. چې کله پروټیسیکس ایکس وای راغی نو بیا به گوناډ په ګیډه کې نه پرېږدي، لرې کوي به، ځکه دا کینسر ته تبدیلیږي. ښه، د دې نه وروسته چې گوناډکټومی مو کړه، دې نه وروسته ورته څه کوو؟ ایسټروجن تراپی کوو، فالوډ بای ایسټروجن تراپی. ښه، دا وو د نن ورځې درس. ډېره مننه. نو امید نرمه چې پوه شوي وي په دې باندې. بیا هم که څه مشکلې کولی شي چې کمنټ سیکشن کې ماته ووایي، که څه خامیانی یا په دې درس کې کوم ځکه مشکل یا سوال وي نو کولی شي چې کمنټ سیکشن کې ووایي چې موږ زه بیا درته جواب درکوم. نو پرایمري ایمینوریا ختمه شوه. نیکسټ لیکچر به انشاءالله سیکنډري ایمینوریا کې.